اینو مینه یو پاکه او شایسته مینه. نومینه د افکو نړیوالی کمپنی لخوا د شار جوړولو پر ټولو نړیوالو معیارونو برابر جوړه سوې او د عصري ساختماني نورمونو سره سم د پراختیا په حال کې ده. اینومینه د افغانستان اسلامي جمهوریت د شاري پراختیا د وزارت لخوا د اول درجه شرګوټي مقام خپل کړی دی. هر اقتصاد لپاره د سرپنا جوړولو د اینو شارګوټي له بریالیتوبونو څخه شمیرل کیږي. د اینو شار په پراخه پروژه کې د هر ډول اقتصادي حالت لرونکو هیوادوالو ته د هستوګنې کورونو او ټولو لازمو خدمتونو برابرولو طرحه چمتو او عملي سوې ده. په دغه ښکلي ښار کې په اول ځل د متوسط اقتصاد لرونکو ته دا کورونه په 9000 افغانۍ توزیع شول او دا هم د بې بضاعته کورنیو لپاره د ارزان قیمتو کورونو پروژه ده چې د هر کور قیمت صرف 3000 افغانۍ ټاکل شوی. د اینو شرګوټي بې جوړې خدمات د دې ښکلي مینې د اوسیدونکو د ښه ژوند کولو لپاره لازم سهولتونه برابر کړي دي. د بیلګې په ډول پراخه شنه ساحه، پارکونه او ښکلي تفریح ځایونه، رستورانتونه او هوټلونه. د تنظیف او چاپریال ساتنی غوره خدمتونه، لسکونه بابا مساجد او جامع جماعتونه. دولتي او شخصي شونزي د لوړو زده کړو بیلابیل مراکز د ټول حوزې په سطح د یوه څلور سوه بسترز روغتون د کار پیل، صحي کلینیکونه او درملتونونه، سپورتي میدانونه او ورزشي کلبونه، په پاخه او اساسي ډول عمار سوي جادې او فرعي سړکونه. د نړیوالو معیارونو سره سم د اوبو رسولو شبکه او کانالیزیسیون اینومینه په تیرو څوارلسو کلونو کې د ټول هیواد په سطح د بیا رغونې یوه تر ټولو غوره پروژه ده چې د کندهار په تاریخي ولایت کې تطبیق شوې او د دې ښکلي شارګوټي د پراختیا تلاشونه هر ورځ د لا پراخېدو په حال کې دي.
هغه ارزش چې په ټول افغانانو پورې اړه لري.